طاهر داوړ څوک چې څو ورځې مخکې انتهایی بې دردۍ سره شهید کړی شوی و نه صرف یو بهادر او ایماندار پولیس افسر و بلکې د پښتنو غمخوار او خوبچپی شاعر هم و. هغه غوښتل چې د ملک و قوم د حفاظت سره سره د ظلم او بربریت ښکار پښتنو د سوکالۍ او خوشحالۍ دپاره خپل کردار ادا کړي. د شهید طاهر داوړ شاعري د غم او درد نه ډکه وه چې پکې د بد امنۍ او سختو سره مخ ولس ترجماني آیا وه. کور می وران شو، در می وران شو، ګودر وران شو. کور می وران شو، در می وران شو، ګودر وران شو. سر می وران شو، سر د پاسه می سر وران شو. سحر وران شو، رنگین نغمه ورانې. ماښام وران شو، ګلورین مازیګر وران شو. هر طرف ته دې ویرونه جاړهګانې، په څپېړو مې د پیغلو ځیګر وران شو. زه طاهر د خپل ګناه نه خبر نه شوم، ځان می وران، جهان می وران شو. د حال ویلو سے می نشتا، د ګیلو ډک زړګې بتور. د شهید طاهر داوړ د دغه شعرونو نه معلومیږي چې په قام مین دغه ننګیالي ته د خپل انجام مخکې نه پته وه. هلا زما درشي چې کټ مې واخلي تورو خاورو لمې وړي. په کټ د جنازې مې جړې